ډیر بد او دردونکو خبر د لوبغاړو ژوند ولی او څنګه په خطر کې دی دا چې د میلیونونو خلکو د خوشحالی سبب دی ولی لنن څخه وروسته د هغوی ژوند په خطر کې دی دا ویډیو تر پای او ګوري او شریکه هم کړئ داشنا ټلویزیون مشهور خبریال جعفر آند په خپل فیسبوک پاڼه باندې یو لیکنه کړې ده. اندې کلی دی ځینو ملګرو راته په مسنجر کې د طالبانو د یو غړي غږیز پیغام استولې چې هغه پکې د افغانستان د کرکټ د ملي لوبډلې لوبغاړو ته ګواښ کوي چې د طالبانو سپین بیرغ به پرې په زور مني او وایي چې لوبغاړي دی په نړیوالو میدانونو کې ملي بیرغ نه یادوي. دغه کلیپ چې په ټولنیزو رسنیو کې هم خپور شوی ځینې نورې جالبې خبرې هم لري. وایي چې لوبغاړي اسلامي امارت نړیوال جام ته استولي او هغوی باید د اسلامي امارت اطاعت وکړي او امارت د خلکو په رایو نه دی راغلی بلکې په زوره راغلی او هر سبب په زوره پرې مني. په نورو خبرو به نه غږېږم خو د کرکټ په اړه یې چې څه ویلي دي لږ غواړم د هغه په اړه وغږېږم. موږ چې وایو په کرکټ بورډ کې باید سیاسي مداخله نه وي چې د کرکټ نړیواله شورا یې نشي زغملی. هدف مو هم دا ډول خبرې څرګندونې او اقدامات وي. په تېرو نظامونو کې هم په کرکټ بورډ کې چارواکو دا ډول مداخلې کولې چې تر اخره سیستم جوړ نه شو چې د واکمن نظام یو غړي په ښکاره د کرکټ لوبغاړو ته ګواښونه کوي. تاسو ووایئ دا د بورډ په چارو کې مداخله نه ده؟ د کرکټ نړیوالې شورا د قوانینو خلاف نه دي؟ دا شورا به غلي کینی؟ د دغه ښاغلي په خبرو سره د لوبغاړو امنیت او مسؤلیت هم له جدي ګواښ سره مخامخ کیدی شي چې دا هیڅ چاته او په ځانګړي ډول د کرکټ نړیوالې شورا او سیاسي شورا ته د منلو نه ده. دا خبرې په اسانۍ سره د ملي لوبغاړو خلاف د ځینو وسلوالو غبرګون پارولی شي چې کوم ناوړه اقدام وکړي. ولی ملي لوبغاړو ته دا نړېدلې وطن نور هم سور تنور وګرځول شي؟ تاسو ولیدل چې نیوزرلینډ ماضي د امنیتي اندېښنو له کبله خپل ټول ټیم له پاکستان څخه وویست او په دې کار سره یې د پاکستان حیثیت سیاست او کرکټ ته ډیر زیان واړوه چې د واکمن نظام یو غړی وایي چې په لوبغاړو به په زور خپل سپین بیرغ ومني دا د نړیوالو قوانینو او په ځانګړي ډول د کرکټ د نړیوالې شورا د قوانینو او بشر دوستانه اصولو خلاف عمل نه دی. کله چې خبره د زور شي بیا دیکتاتوري بلل کیږي او دیکتاتوري په یوویشتمې پیړۍ کې مردوده ګڼل کیږي. دی وایي د اسلامي امارت په لګښت لوبغاړي نړیوال جام ته تللي. دا معلومات سم نه دي. د نړیوال جام د سیالۍ او ټول لګښت د کرکټ نړیوالې شورا ورکوي او کوربه یې هند دی. کاش افغانستان په اوسني وضعیت کې په اقتصادي لحاظ دومره غښتلی وای خو زه خبر یم کنه چې لوبغاړي خطر ته هم په مفت الوتکې کې لاړل او هلته هم په مفت ځای کې اوسېدل. البته لګښت یې قطر ورکوه. څو میاشتې مخکې د اسلامي امارت د فرهنګي کمیسیون یو غړي د ښځو د کرکټ په اړه یوه خبره وکړه چې سمدستي استرالیا له افغانستان سره د ټیسټ لوبه وځنډوله او خبره تر دې ځایه ورسېده چې شاید نړیوال جام کې هم افغانستان پرې نه ښودل شي. په داسې یو حساس وخت کې حساس لوبه او له پاکستان سره تر مهمې لوبې مخکې دا ډول څرګندونې د لوبغاړو مورال ځپي، حوصله یې ماتوي، زړونه او فکرونه یې ړنګوي چې تاوان یې وطن او ولس ته رسیږي. مګر ولې داسې خبرې وشي؟ تاسو باید لوبغاړو ته ډاډ، اطمینان او زړه ورکړئ. دا د دې وطن بچیان دي او د دې ولس خوشحالۍ ته اوښکې تویوي. آیا پاداش یې هم دا دی؟ که اسلامی امارت رفتیا هم غواړي چې د ولس دا خوشحالی تریوانه خستل شي په کار د چې خپل ټول واړه او زاړه غړي په کرکټ بورډ کې له مداخلې او د کرکټ په اړه له دا ډول څرګندونو راوګرځوي. کرکټ بورډ یو اداره ده. رئیس لري، اجرایوي مشر لري، د مطبوعاتو برخه لري، ویاند لري او مکمل پرسونل لري چې ټول لګښت یې د کرکټ نړیواله شورا ورکوي. هغوی خپل کار ته پرېږدي. د کرکټ نړیوال شورا سو کال مخکې د زمبابوي د کرکټ بورډ غړیتوب د همداسې سیاسي مداخلې له کبله وځنډوه. شاوخوا دېرش کاله یې د جنوبي افریقا غړیتوب ځنډولی و. دا سو کال مخکې د فساد د تورونو له کبله چې له سیاسي مداخلو زیږي د امریکا د متحدو ایالاتونو غوندې یو هیواد غړیتوب هم ځنډولی و او همداسې ډېر نور. کرکټ د کرکټ ملي لوبغاړي، ملي بیرغ او نور ملي ارزښتونه په هیڅ فرد اوسني مخکيني نظامونو پورې تړلی نه دی. دا د ټول ولس مشترک منافع دي او د احمد او محمود په څرګندونو ورته زیان رسیدلی نه شي. هو البته دا ډول څرګندونې افغانستان او افغان ولس ته زیان رسولی شي. فرض کړئ د کرکټ نړیوالې شورا د افغانستان غړیتوب وځنډوه، زیان یې چا ته رسیږي؟ ولس ته رسیږي چې کرکټ ورته په داسې بدو حالاتو کې د هیلو او امیدونو سرکونه دي.
البته د غړیتوب ځنډول به د طالبانو د نظام په انځوا کې هم مهم رول ولوبوي. د افغانستان د ملي لوبډلو زمریو لوبغاړو، له پاکستان سره په لوبه کې ستاسو د بریا دعاوې کوو. په میړانه او جرأت میدان ته ورښکته شئ. ټول وطن او ولس مو تر څنګ ولاړ دی. له تاسو هم د دې لپاره ډېره زیاته مننه چې دا ویډیو مو تر اخره ولیده. د جعفران د دغې لیکنې په اړه تاسو څه نظر لرئ؟ د لوبغاړو د ژوند په اړه او همدارنګه د پاکستان سره د لوبې په اړه خپل نظریات را سره په کومنټ کې شریکولی شئ. موږ هم ستاسو نظرونه په پوره حوصله لولو او په نورو ویډیوګانو کې مو نشروو. تر بیا مو بل لاس پاره د خدای په امان. ښه وختو.